د فیسبوک استعمالونکو مسلمانانو ورونو ته یوه ضروري خبرتیا. ګرانو مسلمانانو ورونو، تاسې به لیدلي وي چې پر فیسبوک داسې پوسټونه او نشریات زیات تر سترګو کیږي چې هغه مسلمانانو ته د لایک او کمنټ او شیر کولو قسم ورکوي. هغه داسې دا پر فیسبوک ځینې دوستان اسلامي پوسټونه کوي او ورسره لیکي کله قرآن سره مینه لرئ نو لایک یې کړئ، کله الله جل جلاله سره مینه لرئ ماشاءالله ولیکئ، او کله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم سره مینه لرئ نو شیر یې کړئ. او ځینې نور بیا د قرآن او موسیقۍ، د قرآن پاک او د کرکټ یا د قرآن پاک او ډالر عکسونه یو ځای کړي او ورسره لیکي چې له کوم یو سره مینه لرئ. استغفر الله. ځینې کسان خو لا دا هم ورسره لیکي چې زه په الله جل جلاله قسم کوم دا پوسټ به شیر کوم، او یا یې ورسره لیکلی وي چې ستا دې په خدای قسم وي که به دا پوسټ نه شیر کوي. او چا خو بیا دومره خرافات، دروغ د معجزې په نوم نشر کړي وي چې هغه 100% دروغ او ستره ګناه وي. هغه دا دی، دا کس چې تاسې یې وینئ دا د ګران هیواد افغانستان دی، دا فقط 2 خټکي سره نښتي او بس. خو بل چا بیا په کمپیوټر د الله جل جلاله مبارک نوم او کلمه شریفه پر نوشته کړي. خلکو ته وایي چې تاسې وګورئ پر خټکي کلمه شریفه خپله نوشته شوې، او داسې نور په لسګونو عکسونه. او یا خو یې په کمپیوټر فوټوشاپ د ماشوم عکس داسې جوړ کړی وي چې د هغه سترګه یې په تندي کې ورسره راویستې وي او ورته یې لیکلي وي چې وګورئ دجال پیدا شوی. دا د الله جل جلاله په تخلیق یوه ستره ملنډه ده. او د دجال علامې چې نبي علیه الصلاة وسلام موږ ته راښودلي هغه داسې نه دي. تاسې کتابونه مطالعه کړئ. او یا خو یې د قرآن پاک یو آیات مبارک یا یوه دعا لیکلې وي او خلکو ته یې لیږي چې که دا پیغامو د خپل نورو 10 یا 20 ملګرو سره شریک نه کړ نو 25 کاله به خوشحالي ونه ګورئ. نعوذ بالله. ګرانو مسلمانانو ورونو، دا یوه تیروتنه او تش خرافات دی. د الله جل جلاله د معجزې څخه انکار کول کفر دی، خو دا د کمپیوټر جوړ شوي عکس ته معجزه ویل نعوذ بالله خپل ایمان ته خطره ده. او دغسې د قرآن پاک د نورو شانو لکه موسیقۍ او ډالرو سره برابرول لویه خطرناکه ګناه ده. داسې مه کوئ. شکر الحمدلله موږ او تاسې ټول مسلمانان یو. موږ ته قرآن پاک او اسلام تر ټولې نړۍ مهم دی. تاسې څوک یاست چې د یو مسلمان امتحان اخلئ؟ او بل دا چې دا خو نه په قرآن پاک کې الله جل جلاله فرمایلی او نه هم د نبی علیه الصلاة وسلام مبارک په احادیثو کې شته چې چاته به قسم ورکوي. خلک مه تنګوئ، هر څه د الله تعالی د رضا لپاره وکړئ. اسلام خپرول د هر مسلمان دنده ده، خو په صحیح طریقې سره اسلامي معلومات نشر کړئ. خلک مه بیزاره کوئ. او بله ضروري خبره دا ده چې کله یو داسې عکس ووینئ چې کوم د اسلام دښمن قرآن پاک په اور سوځلی وي، هغه عکس ته خو مه لایک ورکوئ او مه هم کمنټ ورته کوئ. والله العظیم تاسې په خپل لاس د هغه کافر سره مرسته کوئ چا چې د الله تعالی دا مبارک کلام په اور سوځلی وي. الله جل جلاله دې موږ ټولو ته د نیکو هدایت وکړي. آمین یا رب العالمین. د حکایات مصنوي شریف فیسبوک پاڼې لخوا وړاندې کیږي.